مانه څواړی اختره مانه څواړی اختره دا زما د خټو کور دی مخامخ دیوال ته ګوره د ډیوی په لوګي تور دی مانه څواړی اختره زه په سرو لمبو کې اوسم زما ژوند د غم کیسه ده زه د غم شیبو کې اوسم زه د بل درد ته ولاړ یم ته زما درد ته ولاړې زه یې بل نه په سوال غواړم ته ما نه په زور غواړې زه امید د زړه تسل کړم ته مې وژنې امیدونه زه د ګوټ په ارمان مړ شوم ته له ما غواړې جامونه زما لاس په وینو سور دی ته نکریزې غواړې مانه زما سا په ژړا خیږي ته وایې مړ شه د خاندانه زه تیارو یمه نیولی ته ډیوې له ما نه غواړې ته په څه د زخمي زړه نه مستې مستې نغمې غواړې زما ژوند د غم زانګو ده په ما غم راوړی زور دی مانه څه غواړې اختره دا زما د خټو کور دی مانه څه غواړې اختره زه به څه شی درکړم تاله تا نو څه سوغات راوړی ته به څه شی راکړې ماته جنازې په واده راشي د چمبو آواز شغلی ډولۍ ودرېږي حیرانه د نغمو آواز شغلی خو ته بل رنګه مخلوق یې ستا څه بل شانتې فطرت دی خیر د راشه چې اختره د سلګو آواز شغلی زه د وینو ډنډ کې لامبم ته زما نه مستي غواړې ته خو دومره فکر وکړه چې د چا نه مستي غواړې زه به څنګه مستانه شم مستۍ هم اخیستی زور دی مانه څه غواړې اختره دا زما د خټو کور دی زه اوس بیا یو ځل غلام شوم آزادي شوه رانه پاتې زه به بیا غمونه پالم چې ښادي شوه رانه پاتې چې ته راشې باور وکړه پر هرونه مې تازه شي ټولې هیلې مې رژېږي او دردونه مې تازه شي ماشومان په ژړا سر شي رانه نوې جامې غواړي ته چې راشې باور وکړه دوی به ټوله ورځې ژاړي هغه یو څیرې ګریوان دی هغه یو څیرې ګریوان دی دا بل په خیاب لخپې روان دی هغه بل ماشوم خو وینې پروت په خاورو کې نسکور دی مانه څه غواړې اختره دا زما د خټو کور دی مخامخ دیوال ته ګوره د ډیوې په لوګي تور دی.